نشنا شتکړیو پیدا نو نشو دنیا ته راوست لوشته یې کړو که نشو نو دا نور نعمتونه او احسانات به راباندې چرته شوي خو چې شته یې کړو نو اوس یې راباندې نعمتونه او احسانات بې شمېره کړي. د شته کېدو نه پس دویم نعمت دار چې د انسان په شکل کې پیدا کړو. که چېرې الله په بل شکل کې موږ پیدا کړو نو موږ څه کولی شو یا د موږ مور پلار څه کولی شو. نو دا هم د الله احسان دی چې انساني شکل یې راکړی دی. په انساني شکل کې بیا د مسلمانۍ نعمت چې الله موږ مسلمانان پیدا کړو دې عظیم نعمت را باندې کړی دی. او مسلمانان دا حضرت آدم علیہ السلام نه تر قیامت پورې خو ډیر دي خو په دې کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت کې پیدا کول داسې لوی نعمت دی چې دې دپاره پیغمبرانو په دعاګانې کولې خو موږ د نبی اخر زمان صلی الله علیه وسلم په امت کې راوله. د پیغمبر علیہ السلام شان مبارک د هر چانا الله اوچت پیدا کړی دی او د ایمان کومه درجه چې الله پاک پیغمبر علیه السلام نه ورکړی دی نو دغه درجه بل چاله نه ده ورکړی. د پیغمبر علیه السلام په زړه مبارک کې د ایمان چې کومه رڼا ده د دې نور نه ډېره ډېره تیزه رڼا ده او دا ټولې دنیا په دې مسلمانانو کې په زړه کې چې کوم ایمان دی نو دا د پیغمبر علیه السلام دا آفتاب نبوت د هغې نه داسې یو معمولي غوندې رڼا ده یو یو کس زړه ته رسېدلې ده یو معمولي غوندې شعا را رسېدلې ده. نو هر مسلمان نه د خپل ځان نه د خپل ځان د پېژنګلو نه زیات پېژنګلو د پیغمبر علیه السلام په کار ده چې پیغمبر علیه السلام وپېژني. یو سړی دی او ځان ونه پېژني چې زه څوک یم خو دا دې وپېژني چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا الله رسول دی دا دې خامخا وپېژني. ځان دې اډو ونه پېژني چې زه څوک یم خپل مور پلار دې اډو چاته معلوم نه وي خپل شجره نسب دې ورته اډو معلوم نه وي دغه ضروری نه ده خو دا خبره ضروری ده چې دې د پیغمبر علیه السلام وپېژني. چې چا پیغمبر علیه السلام نه دی پېژندلی نو د ایمان د کومې پاتې شو. الحمدلله داسې مختصر مختصر ټول مسلمانان پوهېږي چې محمد رسول الله محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی. په دې ټوله دنیا کې د حضرت آدم علیه السلام نه تر قیامت پورې انسانان پیدا شوی او پیدا کیږي. با په دې کې قبیلې دي خاندانونه دي پکې نو په تمامو قبیلو کې او خاندانونو کې د ټولو نه زیات بهترین اوچت خاندان چې دی نه هغه قریش دی د پیغمبر علیه السلام خاندان. لقد جاءکم رسول من انفسکم قرآن شریف کې زمنګ ته قرآن شریف کې چې موږ تلاوت کوو نو موږ د قصې وایو چې لقد جاءکم رسول من انفسکم خو په دې کې یو قراءت دی من انفسکم انفس په دې باندې انفس په دغه قراءت باندې مانا دا جوړیږي چې لقد جاءکم په تحقیق سره راغلی دی تاسو ته رسول یو پیغمبر من انفسکم چې هغه په تاسو ټولو کې د ټولو نه زیات نفیس او عمده دی. من انفسکم ستاسو د نفسونو نه دی ستاسو د دې انسانانو نه دی د پیریانو نه دی د فرشتو نه دی د انسانانو نه دی دا د انفسکم مطلب شو او د انفسکم
دا دے مطلب دار کہ پتولو کی دا تولو نہ زیاد عمدہ دے نفیس عمدہ ترین واقعی اللہ پاک پیغمبر علیہ السلام دا تمام دنیا دا انسانانو نا بہترین پیدا کرے دے دیر خشتے پیدا کرے خاندان قریش دے قریش تا قریش ولی ولی وی قرش دا یو حیوان نم دے پسمندر کی اسی گی او اغلا اللہ دمر زیاد قوت ورکڑے لے جب کم حیوان باندے حملہ کئی نو دے با پی خامخا زور ولی او کدا تمام دنیا لا حیوانات پا اغا حملہ کئی نو یو بم پی غالب لیش نو دا غا قرش نو میں حیوان پا تمام حیوانات دیر زیاد بہادر و قوتناک دی او کدا چا دا خوڑلو ارادو کی نیو بنا بمتی نپاتی نشی کہ قرش پا یو حیوان بان حملہ کی تو ٹول با اخری یو پوٹی بمتی پاتی نشی یعنی دیر قوت والا او غالب لی پا تمام حیواناتو بانے دا دے وجنا قریش تا قریش وی لکی گی کہ دا پا تمام عربو کی دا ٹولو نزیاد قوت والا غلبے والا بہادر زکی قریش نہیں لی دا پیغمبر علیہ السلام دا پلار نکو قرنکو سلسلہ بخاری شریف کے یویش نکو نا ذکر شوی دی معد ابن عدنان پورے عدنان یویشتم نکو دا پیغمبر علیہ السلام نے دا دین اخواتا شجر نصب چلے ناغا تاریخ والے ولی کلی وی و قرآن و حدیث مخ کے بیان نہ کرے دا نوح علیہ السلام طوفان کے شجر نصب چسنگ خلق لو شوی دینا تا شجر نصب گڑ وٹ شوی دینا لزمان دا دین کتابوں نے لکی وی دا معد ابن عدنان نا اقوا کسوک آدم علیہ السلام کو رخپل شجر نصب رسائی جیسے دا آدم علیہ السلام پا اولاد کے موضا دین مخ کے رسی وی کذبن الصابون دا علم نصب خاوندان مخ کے دروغ ہوئی نور شجر نصب مخ کے معلوم نبی زمان دا پیغمبر علیہ السلام خاندان دا حضرت آدم علیہ السلام نا تر دا پیغمبر علیہ السلام پوری ٹول پاکان تیر شویر بد کردار پاکی سکنیش تری دا سی دا ہر پیغمبر شجر نصب چی اگورے نو پاگے کے با بد کردار حصو کم دی نارینا زنانا بدکارے والا پکیوں نیش دی خدا پاک دا تمام پیغمبران و خاندانونا محفوظ ساتھ لی دا سخر خواہ دا طرف نہ ہم پاک اور دا خپل طرف نہ ہم پاک بد کردار پکی نیش دی کفر با پکی راغلی وی خوکور بدکاری با پکی نی راغلی دا ابراہیم علیہ السلام پلار آزر کافر ہو و زناکار نو بد کردار نو نہ دا پیغمبران و خاندان نو اللہ محفوظ کری دی صرف یہود لعنتی قوم نے چی اغوی دا عیسیٰ علیہ السلام مور بی بی تبت نسبت کرے لے او پا قرآن کے پوازح الفاظو کے داغے صفی اللہ کرے لے جدہ عیسیٰ علیہ السلام مور بی بی پاک ہوا نہ دا یو پیغمبر خاندان ہم پا بدکارے داغدار نبی دا پیغمبر علیہ السلام پا کل خاندان کی قریشو کے پیدا شوی دی دا پیغمبر علیہ السلام نکہ حاشم جدہ پا عربو کے دیر عزت والا شخصیتو اور دے حاشم لخد پاک پو یا زیادہ ورکڑی وان دا مکے مکرمے خلق دا پا داس از مکہ کے پراتی دی جے پا اغے کے حسن نشتا پٹی نشتا باغون نشتا کوئی پا کی نشتا یو زمزم کوئی ری بل نشتا
نهرو نا چینی منی اسم او چکلا سو مکلا تجارتن ام پکین نر پیغمبر علیہ السلام نکا حاصل شام طرف تا تجارت شروع کو او یمن طرف تا شام یخ علی قوا نو پا اوڑی کے بعد قافلہ مکین روان شو التا ولار شام یمن گرم دے پجیمی کے بعد یمن تلار نو پکال کے دو تجارتی قافلے دا پیغمبر علیہ السلام نیک شروع کلی دی او پاغے باننے بیا با دا عرب ہو دیر روی کار کے دا یا دا زین مال تجارت بے دل تروڑو دے دینا التا دے اڑل روڑو لکی عرب ہو تا دیر روی خیر راسے دے او پا مکہ کے گیر چا پیرا سو سو زلہ قات راغلے دا چا قات براغے ہر سڑے زان لا نہر بو پل زان بے نشو پورا کولے بل بسور کی دا پیغمبر علیہ السلام نکا حاشم اگر پن او خان علال کل اگر بے پاک کل اور دا غوخ پا خوروا کے بے دا غنم و ڈوڑے پستا کرلا چوری بے کرلا اختوڑ خلق تے رازے خورے دا غوخ پا خوروا کے دا غنم و ڈوڑے ماتول و غقوڑل دا دا عرب محبوب ترین طعام دے کل طعام دا پیغمبر علیہ السلام ام دا طعام وقو عائشہ بی بی دا پیغمبر علیہ السلام بی بی دا بی بیان نورم وی و پا دے طولو کی دا غلاغ مینہ قدرتی عائشہ بی بی سر زیادہ ہوا لیوزل تشبیح ورکولا وی عائشہ میں پا طولو بی بیانو کی دا سے خوخرا لکا پا طعامونو کی چی سرید میں خوخرے سرید دا خوروا کی دا غوخ خوروا کی ماتشوی دوڑے دا محبوب ترین طعام دا عربو دا پیغمبر علیہ السلام نکر حاشم دا با دا غوخ پا خوروا کی دوڑے ماتک سو سو زلا پا طولو عربو بیدا طعام خورا لیر زیاد سخیو هاشم وعدہ اوکر اور دا غیر نفس اللہ پاک بچی ورکڑی دی نو پا بچو کی یو عبد المطلب دی عبد المطلب چی پیدا شو دا پیغمبر علیہ السلام دا پلار پلار چی دے پیدا شو نو دا سر پا ویختو کی سپین ویختو دے سپینوانی تا چی اوکتل نو شیبت الحمد نمی ور لکے خود شیبت الحمد شیبت سپینو ویختو تاوی دا سر ویختی سپینو نو دا عبد المطلب خپل نم شیبت الحمد او دا دم مور دا مدینی منواری وا حاشم بابا دا مکی مکرمی ری و مور بی بی دا مدینی منواری نا مکہ و مدینہ دا دیر وقت نا خدا پاکی ہوتے کلی دی رشتے و تعلقات دا پخوانو دا دوار و جہان و سردار پا دوار و زینو کے اللہ پاک راولی نو دا پخوان رشتے بولا جوڑی کری نو شیبت الحمد یتیم شو حاشم بابا وفات شو نو خپل مور سرا مدینے منوری تتلیو قل تکیو ورکوٹیو ورکوٹ والی کی دا سے لگ خشو نتر ور پسے لار دترے نم دے مطلے دا خپل روارا مکے مکرمی تراوی ور پسے لار دے راوستو نو دا جامی خیرنی وی شیبت الحمد جامی خیرنی وی او دا یتیمے ہوا پہ لگے دلے وا مکے مکرمے تے چرانی دے شو نزان پسے پ اوخ سور کڑیو یو کرے ولا مخ لراغے وے مطلبا دا شاتا دا پس سوک ناس دے نو دا حیا دا وجی نے وے وے دا زما غلام دے لکہ جامی اخیر نے وے خڑ پڑو
نو ده نوی چرواره می ده ویده زما غلام ده نو پا عبد المطلب بانده یاد شو ده مطلب غلام کل نم خدا نده چه ده مطلب غلام شیبت الحمد نمی ده نو مطلب چه مکی مکرمه تا رو رسیده نو ده خپل رواره ده کل جامو انتظامی اکر خشت جامی ولا جوڑ اکرلی پاک صاف کړ او خپل جامې ورته واغوستې او ټولو خلکو ته خوی دا زما رواره دی. اول یې غلام ځکه ویو چې هغه وخت کې خړ خوړو جامې یې خیرنې وې نو د حیا د وجې دا مې غلام دی. خو بیا اعلان وکړ ویې دا زما رواره دی. مشران ټول ښکلې خلک وو. ورپسې عبد المطلب چې خپل نوم یې شیبۃ الحمد دی په مکه مکرمه کې ډېر ښکلي نوم یې پرېښو. مشری وته حواله شولا د غیر چاپیر رسول علی قوم مشر شو فیصله به ام کولی سخاوتم پکې ډیر زیات. اسماعیل علیہ السلام د مکه مکرمه پر خشک بیابان کې د خپل مور بیبی سره ابراهیم علیہ السلام پرې شو د الله په حکم باندې هم معجزه وه. په دغې لقو دق میدان کې د زمزم چینه خدای پاک راایستې وه او حاجری بیبي خپله قبضه کې هغه چینه اغشتې وه. بیا جرهم قبیله د یمن نه قات را په مخه کړي وو. قافله را روانه وه چې دغه ځای کې مرغۍ ولیدې پوه شو چې مرغۍ اوبو له کوزېږي دغه ځای کې اوبه شته نو د اوبو په تکل کې راغلل د بیت الله خواته. دغه وخت کې بیت الله آبادی نه وه خو چې اوبو له را ورسېدل حاجری بیبي ورته آواز ورکړ اوبه ګورې زما دي تاسو که دلته دېره کېږئ دېره شئ خو ګورې اوبه زما دي. هغې ورته زه اوبه دې ستا وي خو موږ دېره کېږو ته به موږ له اوبه راکړې موږ به تا له نور د خوراک څیزونه درکړو. تبادله شروع شوله د مکې مکرمې خار الله آباد کړ. اسماعیل علیه السلام زلمی شو دغه جرهم قبیله کې واده خدای پاک خاندان زیاتو بیا موده ډېره تېره شوله. اسماعیل علیه السلام وفات شو جرهم قبیله هغوی حکومت اقتدار واخیسته او د اسماعیل علیه السلام خاندان په زور ظلم یې مجبور کړ چې مکه پرېږدي. خو جرهم قبیلې ظلمونه شروع کړل نو د ظلمونو د لاسه خلک تنګ شو عرب قبایل را جمع شو دوی یې ووهل وی ټکول لرې کړل او د اسماعیل علیه السلام اولاد بیا په دغه ځای باندې راغلل. په مکه مکرمه د هغوی قبضه راغله. خو جرهم قبیله چې کله اقتدار یې پرېښوده او تختېدل نو د زمزم کوی چې دی نو هغه مکمل داسې بند کړه چې نوم یې ختم شو. د زمزم کوی ختم شو د خاورو ډیری په د پاسه دومره راغلل چې چا ته پته نه لګی چې د زمزم کوی کم لګی. د پیغمبر علیه السلام نیکه عبد المطلب په مکه مکرمه کې سرداری ورته الله ورکړې وه. د حتیم دا حصه هغه وخت کې حتیم نو دقه ځای کې اودو بیت الله کې دننه اودو خوب یې ولیده. په خوب کې ورته ویلی شو وی د زمزم دا سوی او کنه وه. مختلف الفاظ په خوب کې څو څو ځله ورته ویلی شو وی د زمزم کوی او کنه وه. یو سوی یو حارث نوم یې هغه ورسره او د زمزم کوی کنیستلی شروع غیر چا پیر نور قوم قبیله مرګرتیا نه کوله مخالفت یې کوو سره کنستو نه پس ده به کنستل کول عبدالمطلب صاحب او زوی به ورسره خاوره را ایستله. د کوی غاړه ښکاره شو نو ډېر زیات خوشحاله شو. د ډېرې خوشحالۍ نه وی الله اکبر کوی وکنستې شو د زمزم اوبه را ووتلې. په کار ده وو چې ټول قوم زیات خوشحاله شوي وي خو هغوی څه مخالفت کو. بیا دغه ځای کې تلونه جوړ کړل اوبه به یې را ایستې
او تلون به ذکرن او حاجان لبی ابو ورکولی قوم کے بعد شریرانو عبد المطلب سے بٹول رز تلون خمز ادار جوڑ کر ڈک بیکرن شپیل باغویران روانی بے مکی کو تلو بے ہم خراب کو ابو بے ہم خراب اکلی سو غل ادار سے اکلن سار با عبد المطلب سے بیا مرمت کو یو ذلی خوبو لیدر و تویلی شو وی دا سے اعلانو کا کہ دا زمزم او با صرف دس کلو اجازت کو با دا نور سیزون اجازت نکو نبیا دے نفس کہ دا اعلانو کو او خلق براتل او بو سر بیروانے کو پاگی بس بیماری بارگا خلق توبگار شو او دا زمزم او با دا غیر تلابونا غیر سر نقصان و شرارت پر خود دا زمزم کوئی کنستو پا وقت کے عبد المطلب سے بیستر شو یوازیو یو دیو و سرا نو ستڑے کے دبا دق وقت کے یو منق تو کلا وی یا اللہ کلس زامن دراک نو یو با پاکستان پا نم قربانی کم انا لو ما دا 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 وقت یو نظر اللہ و اللہ لس زامن ورکل یہ لس زامن تکرش دا دا وقت کے خوب بولی دیوی اگا خوب دی تا چه مخ کے منق تکڑے وار منق تا پورا کا نظر دی پورا کا بچی را جمع کلا وته الوی چې ما منخت کړی و چې لږ زامن خو را کی نزب پکیو الالو ما اوس کم بالا الالې دو ته د چا زړه کیږي چې را زب سان الال کما یو خپل اعلان نه کوي چې ما الال کا نو قران دازی او کړلا په لسو زامنو کې چې قران دازی او شلا د پیغمبر علی السلام والد صاحب عبد الله دا غنم په قران دازی کې راغی وے دے علال کا خوین دے راجہ مشے بابا تے او جڑل بابا زمان دے رخ کو لے روڑ دے دے را لما علال وار دادا پا دے بانے لس او خانو سر تا قرآن دازیو کا نکہ دا لس او خانو نمبر قرآن دازیا کی راگے نو لس او خان علال کا دا روڑ را لپری را نو بابا دا لس او خانو دا عبداللہ تر منز قرآن دازیو کللا دا او خانو نمبر را نگه عبداللہ پا نمبر کرانی ویدی علال کا بیا ورطا لوریان راجہ مشوی وی بابا تا شلو خان او دا دیر اور تر منز قرآن دازیو کا چی قرآن دازیو شو بیا عبداللہ دیر شو سلویخ و فنزو سو شپیتا اویا اتیا سلور نمی شلی قرآن دازی با که دو نم بدا عبداللہ را تا وی تا سل او خان او عبداللہ ترمن دا قرآن دازیو کنو پلہ سمدل چی قرآن دازیو شلا نو دا سلو اخان نمبر راگ عبداللہ بچ شو نو سلو اخان علال کل پل نظر پورا کل او عبداللہ تی نبچ شو دا آغی وقتنا دا قتل خطا دیت سل اخان مقرم شلی دا عبداللہ سے دا بچ کے دو نفسو دا بابا پا ذہن کی را لچزوے میں ظلمے دے دلوسو دا کویدنے او دا وادا انتظام پکار رہی نو مدینہ منورے سلام دنیا نی کلی رہی مدینہ منورہ تعلقات تی عبد المطلب سے ابلارو او زان سر ازوے عبداللہ ہم بوتا پلا ربان نے یو زنانہ دا یہودیہ اور آگے فاطمہ نمبر عبداللہ تے چے او قتل نو اشارے و توکرلا اور دعوت ورک دعوت ورک نا عبداللہ سے اگو توویل چی زنا زنکو دا حرام را زمان خاندان کی چام زنا نرکن دا کار نرکو بدکاری نکو دینا مرگ خرے مرگ خرے مرگ با قبول ان خدا کا ہوا کا مخ کے لاب عبد المطلب سے پیو کور کے دو جینا کے اوکا دے دتر لوریانی وی نا یوی اخپل زان لو خستا او یوی اخپل زوی لو خستا عبد المطلب سے یو کور کے دو جینا کے دتر لوریانی یوی زان لو خستا
او یو خپل زوی لا عبد الله نه وکستا او نکای او کړه آمنه بیبی د پیغمبر علیه السلام مور بیبی په دغه موقع باندې د هغې نکاح د عبد الله صاحب سره وشوه. څه وخت تیر شو او بیا واپس راتلل مکې مکرمې ته. هغه ښځه یهودیه چې په لاره کې دوی له دعوت ورکړو بیا ولاړه وه. نو عبدالله ته بیا وویل وی زه زناکاره ښځه نه یم، بد کرداره نه یم، لیکن ما تا له دعوت درکړه او ستاړه کې به راشي چې دا خرابه وه، زه خرابه نه یم. او ما که تا له دعوت درکړې نو ما یو نور نبوت ستا په تندي کې لیدلې دی، آسمانی کتابونو نه ماته هغه معلومه شوله، یهودیه وه او عالمه وه، وی ستا په تندي کې نور د نبوت ځلېده. ما وی چې دغه نور به زما جوړې ته الله راولي، ته به ما سره یو ځای شي، اخیری پیغمبر به زما نه پیدا شي. خو هغه زما په نصیبه کې نه وه. بله ورځ ته هغه ناسته، هغه به د امینې بیبي په جوړې کې راشي، کنی زه بد کردار نه ومه چې ما تا له دعوت ورکړې. دې نه پس الله پاک پیغمبر علیه السلام پیدا کړو. د پیغمبر علیه السلام د پیدایش نه لګړوان دی عبدالله صاحب وفات شو. پیغمبر علیه السلام پیدایشی یتیم، د پیدایش نه مخکې بابا وفات شو. او بیا د اپریل میاشت وه، انګریزی میاشت د اپریل وه، او دا اسلامی سپومه والا میاش ربیع الاول وا. او دا زمیدار چه کمی میاش تی یادی نو دا دا جیت میاش وا. او دا گل رز وا صبح صادق، دا گل رز او صبح صادق دا سحر شل من در پاس سلور بجیوی د مکه مکرمه په خار کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا شو. شل من تر پاسه څلور بجې وي، نه هغه وخت کې ګړی وه نه ګړی خو نه. ماهرین د جغرافیې هغوی دا ټوله ځمکه په دې باندې داسې فرضي خطونه راښکلي دي. دا ګلوب چې وګورئ کرا ګلوب، نو په دې باندې څه اوږده او څه په پلنو خطونه دي، طول بند او عرض بند ورته وایي. نو دغه ماهرینو هغه حساب کتاب کړی دی د هغه ټیم چې صبح صادق کې په اپریل کې د جیټ میاشت ربیع الاول صبح صادق دغه وخت کې به څو بجې وي. نو اوسني حساب سره چې هغوی بیا حساب کتاب وکړ ویدا شل من تر پاسه څلور بجې وي، او بالکل صبح صادق کې د سحر ټیم پیغمبر علیہ السلام پیدا شو. دی ٹیم کے ولی پیدا شو پدے کے اشارہ وا گور مخ کے تور اشپا تیرا شلا تک کا تور تیارا وا اشپا وا ختم شوا. دا شرک او دا کفر چی سمر تیاری وی نلال غم و سر ختم شوی. صبح صادق را دی اس امید دی چی دیر رانا را وانا را. نو پیغمبر علیہ السلام پیدا شو، نو دا صبح صادق نا تر دا نور خطو پوری بیان تیاروی، او دا تیار رو رو ختمی گی رنا رازی. نو دا پیغمبر علیہ السلام دا پیدایش نا 40 سال عمر پوری چی نبوت را ملو نرے، نو دا دا سدی لکہ دا صبح صادق نا نور خطو پوری تیر نہ چنور سیرا اوئی نہ شعاگان نخ کاری نہ چ نبوت ملو شو فسلویخ کالا باندے نہ بیام دا نبوت اغا شعاگان گیر چا پیر ادا سے تیزے تیزے نخ کاری رے. دنور خطو نرستو سا ٹیم مکروح ہوئی چی دنور سترگی تا گوری نو کتیشی وطا، و بیا رستو دنور شعاگان دا سے تیزی شی چی بندو تا گوری نو سترگی بریخی. نہ پا ابتدا کے دا پیغمبر علیہ السلام دے نبوت دے شعاگانو تا کافر و کتیش زورون و ظلمون و سرکولی شو. و چکلا وقت تیر شو
او د نور شواګانې تیز شي نو بیا د کافر سترګې بریخي وته کتیل شي. نو د ګل په ورځ باندې پیغمبر علیه السلام په مکه مکرمه کې الله پاک پیدا کړ. د ربیع الاول شویمه وه، مشوره دا ده چې دا 12 ربیع الاول و، 12 د ربیع الاول و، خو تحقیقي خبره داره چې دا 8 ربیع الاول و، 8 تاریخ د ربیع الاول. اهل کتاب په دې باندې الله په تورات او په انجیل کې خبر کړی و، د پیغمبر علیه السلام تمام نشانات تورات او انجیل کې و. په کومه شپه چې پیغمبر علیه السلام پیدا کېده، یو یهودی تاجر راغلی، یهودی تاجر، او د سحر هغه ملګرو ته وویل د مکې خلکو ته، وی تاسو لږ دې مکه کې وګرځئ چې ته ماشوم پیدا شوی دی. نو خلک لاړه ګیر چاپېره تپوس یې وکړو، وی د عبدالمطلب صاحب نوسی شوی دی، یتیم پیدا شوی دی، د ابو طالب په کور کې شوی دی، یتیم ماشوم پیدا شوی دی. نو دغه یهودی تاجر دوی دا ماشوم به درې ورځې د مور پی نه اخلي، دا ماشوم درې ورځې د مور پی نه اخلي، مالک بوځې ولا. نو چې دغه تاجر د پیغمبر علیه السلام لیدو له لاړه، او پیغمبر علیه السلام یې ولیده، بې هوش را پرېوته، ډېر وخت بې هوش و، بیا په هوش کې راغی. چې هوش کې راغی نو خلکو ته تپوس کوي، دا ولې تا باندې څه تېر شو؟ وی من په تورات کې لوستی دي چې نبی آخر زمان صلی الله علیه وسلم به په مکه کې پیدا کیږي، او دا یعقوب علیه السلام نه رستو تر اوسه پورې تمام پیغمبران بنی اسرائیلو کې پیدا شو. نو موږ وایو که دا پیغمبر هم زمونږ خاندان بنی اسرائیلو کې راغلی وی، ښه به وي، خو هغه بنو اسماعیل کې پیدا شو، د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې، زمونږ د خاندان نه نبوت په وطن په ما سره چلو شو راغلی وطن. نبوت زمونږ د خاندان د بنی اسرائیلو له لار بنو اسماعیل ته راغی. وی تا وی چې دا ماشوم به درې ورځې پی نه خوري، د مور پی به نه خوري، دا ولې؟ وی تورات کې دا لیکلي وو چې دا ماشوم پیدا شي، یو جنی یو پیری هغه به راشي، خپله قټه ګوته به د ده په خولې باندې کیږدي، نو دی به ځکه پی لري. وګوره دغه وخت کې هم پیژندلی چې په حقه پیغمبر دی، خو نه یې مني. د پیغمبر علیه السلام پیدایش نه مخکې مور بی بی یې خوب لیدلی وو، او په خوب کې ویني چې د دې ګیډې مبارکې نه دی، او تیزه رڼا را ووتله، او هغه رڼا د شام محلاتو ته ورسېدله، ګیر چاپېره ملکونه د هغې قلاګانې بنګلې وغیره پرې ولیدې شولې. عبدالمطلب صاحب د پیغمبر علیه السلام د پاره نوم خوښ کړ محمد صلی الله علیه وسلم. نو چاته تپوس وکړو، وی دا نوم دې ولې خوښ کړ؟ ستا خاندان کې دا نوم نشته، د دې نه مخکې هېڅ چا دا نوم نه دی اخلي. محمد نوم تر اوسه چا اخې نه دی، تا خپل لوسي له دا نوم ولې خوښ کړ؟ هغه وایي خوب مې ولیده چې زما د ملا نه یو زنځیر را ووته، او دا زنځیر یو سر اسمان ته رسېدلی دی، بل ځمکې ته رسېدلی دی، یو سر مشرق ته رسېده، بل مغرب ته رسېده. او بیا د دغه زنځیر نه یو غټه ونه جوړه شوله، ډېر لوی لوی شاخونه دي، او په هغې شاخونو کې ګڼې ګڼې ونې دي، او هر یوه پاڼه، هر یو شاخ کې پاڼې دي، او هر یو پاڼه چې ده نه هغه ځلیږي پرق وي، او بې شمېره خلک په هغې پورې نښتي دي. بیا د عربو خلک راغلل، تبر ورسره دی، او په دې ونه باندې ګزار کوي، دا ونه وایي. خو بیا یو تکړه سړی راغی، او چې چا به د دې ونې د وهلو کوشش کوو، هغه به دفه کول. وی تعبیر والاو د دې تعبیر دا کړی دی چې ستا په اولاد کې یو داسې عظیم شخصیت پیدا کیږي چې د مشرقه تر مغربه به هغه د حمد و ثنا لایق وي، مشهور به شي په خلکو کې، او ټول خلک به تابعداري کوي. وی د دې وجې ما ورله نوم کېښود محمد، ستایلی شوی.
دا سے کلی نمی ور لکے خود کہ ہر مسلمان دا پیغمبر علیہ السلام نم مبارک اخلی ندوز علیہ خولی محمد پشورو کی میم دے دوار شلی را گنڈی شلی کلی کر اور دا پری خودو نرست بیا شلی را گنڈی شلی محمد بیا دوبارہ خول کی ہر ذن نم دا خول ولو قابل لی اور مور بی بی والا ام محمد نم کے خود اور دویم روایت کی کہ مور بی بی والا نم احمد کے خود عیسیٰ علیہ السلام خپل قوم تویلیو ومبشرا برسول یأتی من بعدی اسمه احمد زتا سل زیر در کون کے ما دیو رسول یأتی من بعدی اب زمان رست رازی اسمه احمد دا غنم با احمد وی صلی اللہ علیہ وسلم دے پورے دار پیغمبر علیہ السلام دا پیدائش حالات تھی مخ کے طول عجائبات تھی کل اخل حالات تھی دا پیغمبر علیہ السلام اللہ دے طول مسلمانان دا پیغمبر علیہ السلام دا حال میں خبر کی او من محبت دا صحابہ کرام کو دیر زیادت وا او زمان دے ہم خدا پاک دا پیغمبر علیہ السلام سر کل من محبت نصیب کی دا پیغمبر علیہ السلام محبت دا دوار جہان دا کامیابی راست.